یادو څلور وزیرانو او د ننګرهار والی په ګاډي او مطبوعاتي کانفرنس کې دغه پروژې ګټورې وبللې. سلاکار وزیر د ننګرهار والی ګلغا شرزی وویل په ننګرهار کې د نشیتو کومخه په بشپړ توګه نیولې ده. د بزګرانو لپاره یې ګټورې پروژې تطبیق کړې دي. شرزی په دغه برنامه خوښي څرګنده کړه او په دوه ولسوالۍ کې د څلور وزارتونو لخوا ګڼې زراعتي پروژې ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. شرزی له راغلو وزیرانو څخه وغوښتل چې دغه پروژې نورو هغو ولسوالیو ته هم وغځول شي چې کوکنارې نه وي کرلې. د کرنې او مالدارۍ وزیر محمد آصف رحیمي وویل د لس میلیون ډالرو په ارزښت زراعتي برخه کې ګڼې پروژې ګټې اخیستنې ته وړاندې کړې دي. ده وویل چې په کامې ولسوالۍ کې 50 د چرګانو فارمونه ګټې اخیستنې ته وړاندې شول او زر نور فارمونه پرانستل شول چې ښځې به په کورونو کې چرګوړي روزي او له دې لارې به په کار وګمارل شي. نوموړي وویل د دې تر څنګ یې په بیسودو ولسوالۍ کې 300 شنې خونې یو شمېر یې ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې چې په دې سربېره به په زرګونو بزګرانو ته کار پیدا او خپل حاصلات ساتنې ترڅنګ پر وخت بازار ته وړاندې کوي. نوموړي ویل د ننګرهار د لوی کانال د بیرغون لپاره بودیجه منظور شوې ده. نوي باغونه او د کانال د ابیاري سیستم به ورغول شي. د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې وزیر زرار احمد مقبل ویل دغه پروګرام د کاردیپ ادارې په مرسته پر مخ ځي چې د نشي توکو مخه به ونیول شي او د هغه بزګرانو اقتصاد به پیاوړی شي چې له کوکنارو څخه یې لاس اخیستی وي او په دې سره به نور د کوکنارو کښت ته مجبوره نه شي. مقبل زیاته کړه چې دغه پروګرام مشري د نشي توکو سره د مبارزې وزارت کوي. د کلو پراختیا وزارت د اوبو د رسولو چارې پر مخ وړي او د کرنې وزارت د کرنیزو پروژو لپاره زمینه برابروي او د مالی وزارت بور سره په مالی برخه کې مرستې کوي. نوموړي وویل دغه برنامه به هغو ولسوالیو کې تطبیق کیږي چې بزګرانو یې په خپلو مځکو کې کوکنار نه وي کرلې. د کلو پراختیا وزیر ویس احمد برمک وویل دغه برنامه د بزګرانو لپاره ګټوره ده او د کلو پراختیا وزارت یې د ابیارۍ او د استنادي دیوالونو په برخه کې پوره همکاري کوي. د مالی وزیر حضرت عمر زاخیلوال وویل سکال د ننګرهار ولایت په انکشافي بودیجه کې د بیسودو او د دوه نورو پلونو لپاره بودیجه ځانګړې شوې ده. د کابل او ترخم دوی مسرکونو لپاره هم بودیجه په واک کې ورکړل شوې چې ډیر ژر به په روان کال کې کار پیل شي. خکسر احمد زی پښتو ټلویزیون ننګرهار.